ګرانو کتونکو نورو ویډیوګانو لپاره لاندې سره بټن باندې کلیک وکړئ یعنی زما چینل در سره سبسکرایب کړئ او ورسره په ګنګړي باندې هم کلیک وکړئ ترڅو د نوو ویډیوګانو خبرتیا تاسو ته په اسانۍ سره انزل على الذين آمنوا وجه النهار واكفروا آخره لعلهم يرجعون اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم عليه. دا يهود ډېر منافقانه چلونه لري. یو د چلونه یې د قبیحو اعمالو نه دا هم و چونکې دوی د ملا په نامه اهل کتاب په نامه مشهوره وو. نو مدینه منوره کې عامو خلکو چې په پیغمبر علیه السلام ایمان راوړی اوس د یهودو ګمراه کولو دپاره یو بل چل جوړوي. دا بعضو یې دا بعضو نورو ته وویلې سهار تاسو یو کلمه ووایئ ایمان راوړئ په پیغمبر علیه السلام باندې، خو چې مازدیګر شي بېرته د دین نه واوړئ. نو هغه یې د خپلو شاګردانو ته وضعیت شک ور پیدا شي چې ګوره دا خو ملایانو عیاذ بالله ګوره د په غلطي پوه شو هغه د بېرته لاړه. دا د صحابو د خطا کولو دپاره یو تدبیر دا جوړ کړ چې تاسو په اول د ورځې ایمان راوړئ، په اخر د ورځې بېرته تر منکر شئ. چې بېرته منکر شوئ چې خلک وایي چې دا ولې واوښتې دین نه عیاذ بالله خو معلومېږي چې دا دین کې نقصان ده. خو ګورئ چې د زړه ایمان را نه وړئ هلته په ډایري کې ورشئ کلمه ووایئ ایمان راوړئ، خو د زړه ایمان په تصدیق به صرف د هغه چا کوو چې تاسې په دین وي. یعنې د موږ د ملایانو د محرفینو د ده خبر به منئ، د ده خبره چې د زړه نه ګورئ ونه منئ، صرف د ګمراه کولو د خلکو دپاره دا چل وکړئ. الله تعالی وی وقال طائفة من أهل الكتاب ویلې طائفې د اهل کتابونه بلې طائفې ته آمنوا بالذي انزل على الذين آمنوا ایمان راوړئ په قرآن چې نازل کړی شوی دی په هغو کسانو چې هغو ایمان راوړی یعنې مؤمنینو باندې ایمان راوړئ وجه النهار په اول د ورځې کې وکفروا آخره او کافران چې کتابیان بیا په آخر د دغې ورځې کې د څه دپاره لعلهم یرجعون شاید چې دوی هم رجوع وکړي د ایمان نه بېرته راواوړي د عیدو شاګردان بېرته کفار شي. ولا تؤمنوا او مه منئ تاسې کتابانو کې هېڅ چا الا لمن تبع دینکم مګر هم د هغه چا چې متابعت د تاسې د دین کوي چې یهودیت ته د زړه نه د چا خبر منئ مه خو هسې چل ورسره وکئ. قلت ورته ویه ای رسول الله صلی الله علیه وسلم دوی ته ان الهدى هدى الله اصل هدایت کې الله دی چې خدای پاک چاته حق دین نصیب کړي. او دوی دغه تدبیر د تا په باب ولې جوړوي؟ حسد لري. حسد په څه لري؟ چې دا مسلمان ته ولې خدای عزت ورکړو، دوی ته ولې خدای پاک دا کتاب ورکړو، دا رحمت ورکړو. ان یعطا دا تدبیرونه دوی دا کتابیان د حسد د مخې نه کوي، په دغه وجه حسد کوي. ان یعطا احد چې ورکړی شي، ولې ورکړی شي یو چا ته مثل ما اوتیتم په مثل د هغه څه چې تاسو ته درکړی شوی. دا مشران یې دا کشرانو ته وایي د حسد د وجې نه بل چا ته به څنګه نبوت ورکول کېږي، کتاب ورکول کېږي. او یحاجوکم عند ربکم یا دا چې بیا په قیامت کې حجت کوي غالب ورکړو شي په تاسې باندې مسلمانان په نزد د رب د تاسې باندې. قلت ورته ان الفضل بید الله فضل بېشکه علم حکمت نبوت د الله په قدرت کې ده. یؤتیه ورکوي من هغه چا ته یشاء چې خوښی شي. والله واسع علیم الله تعالی چې د پراخ د رحمت ده خو عالم ده په اهل د رحمت باندې چې څوک لایق د رحمت ده هغه ته رحمت ورکوي. یختص برحمته من یشاء خاص ګرځوي په رحمت خپل سره هغه څوک چې ورته خوښی شي. والله ذو الفضل العظیم الله تعالی خاوند دی فضیلت د مهرباني ډېره لویه ده. د یهودو عالم اهل کتاب حضرت عبدالله ابن سلام رضی الله تعالی عنه چې واقعي ایمان راوړ الله یې صفت کوي که ښه ډېر مال امانت ورکړم خو چې کله یې تر وغواړي دستي بې درکي خیانت وکړي. خو د دوی بدبختان چې په خپل دین کې محرفین دي دې سرداران که یو دینار ورکړي دا یو دینار کې هم خیانت کوي. په ډېرو خلک په ډېر خیانت په ډېرو کې کوي. خو دی که یو دینار ورکړم بیا بېرته نه درکړي. که شپه ورځ په پسې وي که پسې وي ډېر د تنګ کوي تنګي د وجې نه بې درکړي کنې نه یې درکړي. ولې؟ د دې عقیده دا ده چې د امیینو د عربو په مال کې مؤاخذه نشته. دا محتروا ده، دا محتروا ده. نو چې یو سړی حرام ځان ته حلال بولي بیا بېرته د خدای نه ډارېږي تایب کېږي. ومن اهل الكتاب چې د اهل کتابونه
من هغه څوک دی ان تأمنه بقنطار کته د امین وګرځي په ډیر مال يؤديه اليك دا تا مال بیرته تا ته درکوي ومنهم من ان تأمنه بدینار او باج بیا هغه دی که یو روپۍ یو دینار ورکیم لا يؤديه اليك نه درکوي تا ته الا ما دمت عليها قائما همیشه د په دروازه ولاړ تنګ دی کو به مې درکوي نبی علیه السلام دا د منافق علامې دي اذا اؤتمن خان چې امانت شی ورکړي چې دی به خیانت کوي مسلمان به خیانت نه کوي ذلك په د امانت کې خیانت دی ولې دي به په سبب دی چې انهم بشک د کتابیان قالوا ليس علينا في الاميين سبيل نشته په مو باندې په حق د امیانو کې چې د عرب دي هیڅ ګناه چې دی مالونو خروج ګناه متنشته ويقولون على الله الكذب او دا کتابیان تړي په الله تعالی پورې دروغ په دعوا کې چې خدای پاک موږ ته دې مال راوا کړی وهم يعلمون دې خپيږي په خپل دروغ پړلو باندې بالا ولې نشته عذاب بلکې شته عذاب هغه چاته نشته من اوفى بعهده څوک چې وفا وکړي په خپل عهد واتقى او پرهیزګاري وکړي ځان وساتي د کفر او د خیانت نه فإن الله يحب المتقين خدای په خوښي متقين إن الذين يشترون بعهد الله وأيمانهم ثمنا قليلا أولئك لا خلاق لهم في الآخرة ولا يكلمهم الله ولا ينظر إليهم يوم القيامة ولا يزكيهم ولهم عذاب أليم حدیث مبارک راځي نبی کریم صلی الله علیه وسلم یې څوک چې په یمین صبر سره په قسم سره په ناروا کې پردای حق خپل کی الله به نه په نظر د رحمت ورته وګوري په قیامت کې نه به د شفقت خبرې ورسره وکړي او نه به د صفات وکړي بلکې د ته سخت عذاب ورکړي دا لکه څو صورتونه یو صورت پردای حق ده دوره دا دی مال شاهد نه لري قسم وکړي په قسم یې خپلوي پردی حق په قسم خپلوي دلته مې ویني صبر ویلی کېږي دوم صورت لکه په تجارت کې په دروغو قسمونه کوي چې قسم د ایمان اوس په دومره وخت و یا ما ته خپله په دومره لوېدلی او هغه وین نه دی په دروغو مسلمان په قسم دوکه کوي په دغه وجه ګټه کې کوي نو الله دغه دنیا ورته حرامه وګرځوله ځکه په دروغو او قسم سره یې وګټله کوم شی چې په حرامو وګټل شي هغه حرام دي دروغ ویل حرام دي نو په حرامو چې وګټل هغه حرام دي او کومه غوښه چې په حرام خوراک باندې شنه شوي هغه لایق په اور د جهنم ده چې یوارې به په اور کې سوځي بیا که الله د ګناهو نه پاک کړو پس د هغه به جنت ته ځي ان الذين يشترون بعهد الله بشک هغه کسان چې بدل اخلي دوی په عهد الله چې قسمونه دي و ایمانهم په خپلو قسمو باندې چې اخلي ثمنا قلیلا روپۍ څه لږ ټوله دنیا د آخرت په نسبت باندې ډېره لږ ده اولئک لا خلاق لهم فی الآخرة دغه کسان چې دې نشته یې دې دپاره برخه په آخرت کې د جنتو ولا یکلمهم الله نه به د دوی سره خبرې د خوشحالۍ وکړي الله تعالی ولا ينظر إليهم نه به نظر د رحمت وکړي دوی ته یوم القیامت په ورځ د قیامت باندې ولا یزکیهم نه به پاکي دوی د کفر نه بلکې ولهم عذاب علیم د دې دپاره عذاب دردناک او دغه بدبخته یهودو ملایان تورات کې خپله لیکل وکړي بیا چې تورات تلاوت کوي د تلاوت په وخت کې دغه خپل لیکل هم داسې ورسره ویایي لکه هغه د تورات غوندې لهجه یې هغه یي چې خلک دا ګمان وکړي چې خدا مخته د الله کلام ده خو ده تلاوت وکړو د ټول تورات او د عوام دغه کوي چې دا د الله ده او سره له دې چې د الله د طرف نه ده راغلی وان منهم بشک چې دوی لفریقا یوه طایفه ده یلوون السنتهم چې اړوي دوی ژبې خپلې بالکتاب په لوستلو د کتاب محرف باندې لتحسبوه من الكتاب چې تاسو ګمان وکړئ چې دا د قرآن عظیم شان د جز نه ده وما هو من الكتاب او حال دا چې دا د جملې د کتاب نه ده د الله په کلام کې نه ده ويقولون هو من عند الله او په خوله دعوه لري چې دغه د الله د طرف نه دا آیات را نازل شوی وما هو من عند الله او حال دا چې هغه نه نازل شوی د الله د طرف نه بلکې دوی ځان لیکلی وي ويقولون على الله الكذب دوی تړي په الله تعالی پورې دروغ وهم یعلمون دوی ښه پوهېږي چې موږ دا دروغ وویلې بیا دغه نصاراو د چې نبي علیه السلام په دعوت ورکړو ایمان ته دوی ویلې موږ خو ځکه
په تا ایمان نه راوړو چې عیسی علیه السلام ته دا ویلي دي چې تاسې د ما عبادت کوئ. الله آیات نازل نبی به څنګه چاته ویې چې کفر غوره کړه چې یو وارې ایمان خدای ورته نصیب کړي بیا بېرته دعوت ورکړي کفر ته بل څوک ته بل چاته عبادت کو د الله نه سوا بل چاته عبادت کول خو کفر ده. نبی به څنګه کفر ته سړي ته دعوت وکړي؟ نه، هر نبی خلکو ته دا وایي کونو ربانیین، تاسې ربانیین شئ. ربانیین څه معنی؟ علما، فقها، علما، صابرین، بردباره شئ. داسې د خلکو د دین خدمت کوئ لکه الله چې د تا تربیه کړې ده د سوکه سوکه یې لوی کړې. ته هم د کړکیو کتابونه سوکه سوکه دغسې تر غټو کتابو پورې د خلکو تعلیم کوه. هغه دغه ته دعوت ورکوي، دغه ته دعوت نه ورکوي چې د ما بندګان شئ. ما کان لبشر نه ده روا هېڅ انسان ته ان یؤتیه الله الکتاب والحکمه، نه ښایي هېڅ انسان ته چې ورکړی وي ده ته الله کتاب والحکمه شرعي احکام والنبوة نبوت ثم یقول للناس چې دا نبي دي بیا خلکو ته وایي کونو عبادا لي چې تاسې د ما بندګان شئ من دون الله غیر د الله تعالی نه. ولکن څه ورته وایي؟ ولکن وایي دا ورته کونو ربانیین چې تاسې شئ عالمان عاملان لام تعبیر په خپل دین عمل وکړئ، دین عمل وکړئ، علما ربانیین شئ. ولې؟ بما کنتم تعلمون الکتاب، په سبب د دې چې یې تاسې خلکو ته کتاب ورکوئ، و بما کنتم تدرسون، په سبب د دې چې یې تاسې تدریس کوئ. نو چې یو سړی عالم هم وي خلکو ته هم تعلیم کوي، نو هغه ته به څنګه بل څوک وایي چې ته خلکو ته قرآن ورښیه خو بیا ته د ما بندګي کوه. انبیا خلکو ته خو دا وایي چې تاسو خو ملایان یې، تاسو ته خو د خدای کتاب درکړی، نورو خلکو ته هم نصیحت کوئ، نو څنګه به دا وکړي چې تاسې د ما بندګان شئ؟ ولا یأمرکم، او امر نه کوي تاسو ته دغه الله یا نبي ان تتخذوا الملائکة چې تاسې ونیسئ ملایکې والنبیین انبیا اربابا خدایان. د نبي یا د ملائکې خدایي منل خو کفر ده. ایامرکم بالکفر، آیا الله تعالی یا نبی تاسو ته امر کوي په کفر باندې چې انتم مسلمون، پس د دې نه چې تاسو مسلمان یې خدای ته غاړه یې کوي، تاسې کلمه وایي هغه درته بېرته وایي چې نه کافران شئ.